خدای کو هغا سر خو پر سر کی سر نوی کوم سر کی چی مینا د حضرت نبی سرور نوی کوم سر کی چی مینا د حضرت نبی سرور نوی خدای کو هغا سر خو پر سر د ژوند لار کوم سر کی چی مینا د حضرت نبی سرور نوی کوم سر کی چی مینا د حضرت نبی سرور نوی بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدر مناوريدونكو دجوان دلاري دخبروني منوالو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د عقیدې د اصلاح اهمیت دا، ځکه چې په آخرت کې همیشه همیشه کامیابی په آخرت کې د همیشه همیشه کامیابی او دارمدار د عقیدې په صحیح والی دی. که چیرې عقیده صحیح وي، په زړه کې ایمان وي، په زړه کې خرافات، بدعات او همدارنګه شرک پروت نه وي او تر آخرته پورې ایمان محفوظ ساتلی، نو انشاء الله هیله ده چې همیشه همیشه به دا کامیاب وي. په آخرت کې به د الله رب العزت په حضور کې په وچت سر په اوچته غاړه باندې ولاړ وي. او که عقیده صحیح نه وه، په زړه کې ایمان نه وه، بلکې د کفر عقیدې د دې په زړه کې پراته وي، په زړه کې هغه بدعات و خرافات پراته وو چې د اسلام مقدس دین سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم لارښوونو سره اصلا تړاو نه درلوده، نو دا په آخرت کې بیا همیشه همیشه لپاره ناکامه دی او د دې ناکامي هم یقیني ده. قدرمنو اوریدونکو، زه نن غواړم چې لږ په تفصیل سره تاسو ته په دې موضوع باندې وغږیږم. داسې مسلمانان او مؤمنان چې هغوی د ګناه کبیره جرم کړی وي، منځونه یې پریښي وي، روژې یې نه وي نیولي، الله دې موږ وساتي د زنا مرتکب شوي وي، غلا یې کړي وي، شراب یې څښلي وي او همدغه شان ډېر لوی لوی ګناهونه یې کړي وي او د توبې نه بغیر د دنیا نه لاړل، که رښتونې توبه یې ویستله نو بیا خو په دنیا کې معامله صفا شوه، انشاءالله هیله ده چې الله ربالعزت به دا جنت ته بوزي. خو که د غفلت په وجه توبه ونه ایستله او دغه شان د ګناهونو سره د دنیا نه لاړل، نو قدرمنو اوریدونکو، د دغسې ګناهګارو مسلمانانو نجات هم یقیني دی. یو نه یو ورځ به هغوی الله ربالعزت خامخا جنت ته داخلوي. د خپل د ګناهونو عذاب، د خپل د ګناهونو جزا به ویني، خو الله رب العزت به یو ورځ نه یو ورځ په جنت کې داخلی. د قرآن او حدیث په بشمیره ارشاداتو کې د دې مضمون وضاحت شوی دی. دا د دې دپاره چې د دې په زړه کې ایمان پروت دی، عقیده سمه ده. د دواړو جهانو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو سورلی باندې سور و، د هغه شاته حضرت معاذ رضی الله عنه سور و. نو محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت معاذ ته آواز وکړه او د هغه نوم یې واخست. یا معاذ، آواز یې ورته که، هغه په نوم اخیستلو سره ځان ته متوجه که او ورته وفرمیل چې ای معاذ، معاذ ویلې لبیک یا رسول الله و سعدیک، زه حاضر یم ای د الله رسوله. رسول الله صلی الله علیه و سلم دا خبره بیا وکړه، بیا یې آواز وکړه، معاذ بیا ورته ویل لبیک یا رسول الله و سعدیک. رسول الله دریم ځل لپاره بیا آواز وکړه، حضرت معاذ بیا جواب ورکړ. محدثینو دا لیکلي دي چې حضرت معاذ بالکل جوخت رسول الله سره ناست و په سورلۍ باندې. لومبنی آواز هم پوره اوریدلی و او جواب هم ورکړو، خو درې ځله محمد رسول الله په دې وجه آواز وکړه چې حضرت معاذ ښه متوجه شي او ورپسې چې زه کومه خبره کول غواړم هغه ډیره اهمه ده چې ښه په غور سره یې واوري.
نو په دریم ځل چې حضرت معاذ رضی الله عنه رسول الله ته جواب ورکړ، رسول الله ویلی: ما من احد یشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله صدقا من قلبه الا حرمه الله على النار. رسول الله چې کله حضرت معاذ ډیر متوجه کړ، نو رسول الله ورته ویلی: څوک سړی به هم داسې نه وي چې هغه په رښتوني زړه سره دا کلمه ووایي چې اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، د زړه نه ووایي، مګر الله رب العزت به په هغه باندې د جهنم اور حراموي. یعنی څوک چې د زړه نه په اخلاص او په صداقت سره دا د شهادت کلمه ولولي، الله رب العزت به په هغه باندې جهنم اور حرام کړي. حضرت معاذ ورته څه وایي؟ یا رسول الله، افلا اخبر به الناس فيستبشروا؟ ای رسول الله، زه خلکو ته د دې خبرې خبر ورنکړم چې خلک ډیر خوشحاله شي. رسول الله ورته ویلي: که ته د دې خبرې خبر دی خلکو ته ورکړې، نو خلک به بروسه او توکل وکړي، بیا به نیک عملونه ټول پرېږدي. قال: اذن یتکلوا، که ته د دې خبرې خبر دی او ته ورکړې، نو دوی به په دغه باندې اعتماد وکړي، بیا به وایي چې موږ به بغیر د اعمالونه جنت ته ځو، عملونه به پرېږدي. نو حضرت معاذ رضی الله عنه ټول عمر دا ارشاد چاته وانه ورولو. په آخر وخت کې چې کله د مرګ وخت راغی، نو دا خبره خلکو ته وکړه، د دینه ویریده چې زه به مړ شم او ما سره به د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره پاتې. دغه شان روایت دی د حضرت ابوذر رضی الله عنه نه، چې د دواړو جهانو سردار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ناستو، زه د هغه په خدمت کې حاضر شوم چې رسول الله سپین صدر اغوستی و، اراده یې درلوده چې ویده شي، نو زه واپس لاړم. لږ وخت پس بیا حاضر شوم، نو کتلی مې چې محمد رسول الله ویښ شوی دی، نو رسول الله دا ارشاد فرمایلو: ما من عبد قال لا اله الا الله ثم مات على ذلك دخل الجنه. هیڅوک بنده داسې نشته چې هغه لا اله الا الله ووایي او بیا هم په دې باندې مړ شوی، مګر هغه بنده به ضرور جنت ته داخلیږي. حضرت ابوذر فرمایي چې ما رسول الله ته ویلي: و ان زنا و ان سرق، اگر که هغه زنا کړي وي او غلایې کړي. رسول الله ویلي: و ان زنا و ان سرق، اگر چې زنای هم کړي وي او غلایې هم کړي. ابوذر وایي: بیا ما دا خبره وکړه، بیا مې وکړه. نو په دریم ځل حضرت رسول الله راته ویلي: و ان زنا و ان سرق و ان رغم انف ابي ذر و ان رغم انف ابي ذر، هو اگر چې هم زنای کړي او غلای هم کړي وي، اگر چې د ابوذر پوزه په خاورو کې ولړل شي، ابوذر به په دې خبرې باندې افتخار کو او په دې خبرې باندې به ویاړ کو. نو قدرمنو اوریدونکو، د دې مضمون بشمیره احادیث چې ایمان سره کوم سړی د دنیا نه لاړو، د هغه نجات یقیني دی. او دا خبره هم د قرآن او هم د محمد رسول الله د احادیثو نه دا ثابته ده چې داسې ایمان والا خلک چې هغه د ځان سره کبیره گناه هم ایسي او د توبې ایستلو نه بغیر مړ شي، د داسې ایمان والو د نجات به دوه صورتونه وي. یعنی په دنیا کې د کبیره گناهونو مرتکب شوی دی او بغیر د توبې نه د دنیا نه لاړه، نو د دې د نجات دوه صورتونه دي. یو د الله رب العزت د فضل معامله ده چې الله به په خپل فضل بخي، او دویم د الله رب العزت د عدل معامله ده چې الله رب العزت به دې سره حساب کوي. نو که معامله د فضل و نو کامیاب دی چې الله رب العزت به د سزا ورکولو نه بغیر معاف کړي، ځکه الله ډیر بې نیازه ذات دی، هغه ډیر لوی قدرت والا ذات دی. نو که الله څوک معاف کړي، نو څوک دی چې د هغه نه به پوښتنه وکړي چې تا ولې معاف که؟ الله رب العزت دې موږ او تاسو ټول په خپل فضل او کرم سره وبخي. د الله رب العزت ځینې داسې بندگان دي چې هغوی سره به د الله د فضل عجیبه او ناشنا معامله وي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې هکله فرمایي چې د قیامت په ورځ به یو سړی اعمال وتلل شي، هغه به صرف یوې نیکی ته ضرورت لري، یوه نیکی به کموي،
الله رب العزت به هغه ته وفرمایي چې لاړ شه یوه نیکي د چا نه وغواړه او را یې وړه او ته به جنت ته ولاړ شي. هغه بنده به د حشر په میدان کې وګرځي را وګرځي، هر هغه ځای کې چې هغه امید او هیله لري هلته به لاړ شي، خو څوک به هم د یوې نیکي ورکولو دپاره تیار نه شي. الله رښتیا وایي یوم یفر المرء من اخیه و امیه و ابیه و صاحبته و بنیه، انسان به د قیامت په ورځ د خپل ورونو نه، د خپل مور نه، د خپل پلار نه، د خپل ښځې نه او د خپل زامنو نه تښتي چې چیرته رانه څه ونه غواړي او د دې په ځای زه جهنم ته لاړ نه شم. نو دا انسان به ډیر وګرځي د حشر په میدان کې، یوه نیکي به غواړي خو څوک به نیکي ورنه کړي. نو دا انسان به ناامیده شي او ستړی ستومانه به واپس را روان وي. نو په لاره کې به یو سړی هغه پریشانه وویني، نو دینه به پوښتنه وکړي چې ستا پریشانی لامل او سبب څه دی، ولې داسې پریشانه یې. هغه به ورته ټول تفصیلي بیان وکړي چې الله رب العزت زما اعمال وتلل، صرف یوې نیکي ته زه ضرورت لرم، راغلم د حشر په میدان کې وګرځېدلم، یوه نیکي مې وغوښتله خو چا ماته رانه کړه، ځکه پریشانه یم. هغه به جواب ورکړي چې ما سره خو صرف یوه نیکي ده، ما د دنیا نه نور هیڅ څه نه دي راوړي، صرف یوه نیکي مې راوړې ده. دا خو اوس کاره خبره ده چې دې یوې نیکي سره خو زه جنت ته نه شم تلی، راشه دا یوه نیکي هم ته واخله لاړ شه. او بل انسان به ورته ووایي چې د دنیا نه ما ځان سره صرف یوه نیکي راوړې، بل څه ما سره نشته. چې ته یوې نیکي ته اړتیا او ضرورت لرې، نو دا زما یوه نیکي ته واخله ولاړ شه چې ستا کار وشي. نو هغه به د ډېر خوشحالو نه په منډو شي، یوه نیکي به واخلي، د الله عدالت ته به راورسېږي او عرض به وکړي چې ای زما پروردګاره، ما نیکي راوړې ده. د الله رب العزت د رحمت دریاب به په جوش کې راشي. الله به ارشاد و فرمایي زه د ټولو سخیانو نه زیات سخی یم. سخاوت خو ما پیدا کړی، سخیان خو ما پیدا کړی، زما نه په سخاوت کې څوک زیات کیدای شي؟ چا چې تا ته یوه نیکي د دې ضرورت په موقع درکړې ده، هغه ډیر د سخاوت مظاهره کړې ده، لاشه هغه هم راوله او تاسو دواړه یو ځای جنت ته داخل شي. سبحان الله، دا د الله تعالی د ذات بې نیازی ده. څوک دي چې د هغه نه پوښتنه وکړي؟ دا د الله د فضل معامله ده چې صرف یوه نیکي راوړه او دیتم جنت میلاو شه، او چا چې یوه نیکي ورکړی وه، الله رب العزت هغه سره هم د فضل معامله وکړه چې هغه هم جنت ته داخل کړ. الله رب العزت دې موږ په خپل فضل سره وبخښي. خو دا هله چې په زړه کې ایمان پروت وي، عقیده سمه وي. که څومره کبیره ګناهونه کړي دي بیا دې الله بخښي، خو که عقیده فاسده وه، په هغه کې شرکیات پراته ول، په هغه کې خرافات پراته ول، په هغه کې کفر پروت و، نو څومره نیک عملونه چې کوي الله دې بیا هم نه بخښي. من اشرک فقط حبط عمله، څوک چې شرک کوي په دنیا کې، نو هغه نیک عملونه چې مخکې کړي هغه به هم ټول تباه و برباد شي، ضایع به شي. نو قدر منو اوریدونکو، د هر څه نه مخکې د عقیدې اصلاح ډیره ضروري ده. چې موږ هر عمل کوو هغه به د الله لپاره کوو، هر عمل چې کوو هغه به د الله په نامه باندې کوو، د هر څه نه به مخکې په زړه کې اخلاص او صداقت لرو او د رب رضا به لټوو. دا نه چې زیارتونو ته لاړ شو د هغو نه زامنو پیسې وغواړو، یا هلته زنګوګانې واچوو، یا د هغه ځای نه مالګې او خاورې راوړو، یا هلته حیوانات ذبحه او حلال کړو د هغو په نومونو باندې، یا د هغو دروازې ښکل کړو، یا د هغو دیوالونه ښکل کړو. دا ټول خرافات دي. په دې کې ستاسو عقیده خرابیږي، د ستاسې عقیده شرکي عقیده ګرځي، خرافاتي عقیده ګرځي، بیا به الله څخه سخت مسؤول یې. واقعی مشکل کشا الله دی، واقعی حاجت روا الله دی، واقعی شافی الامراض چې دی الله دی، بل څوک نشي کېدلی. څومره ستونزه چې لړئ، تاسې ډیر په اخلاص سره، په صداقت سره اودس وکړئ او دوه رکعته مونځ وکړئ، د خپل حاجت الله سره شریک کړئ. هیله ده چې الله د ستا ټول حاجتونه پوره کړي. قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې راځلندې دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ. وچوه غزړه چې پکې مینه د اسلام نوي، خاورې هغه سرشه چې د پاک نبي غلام نوي،
ورکشه غا قام چی ظالمان پکی بدنام نمی ورکشه غا قام چی ظالمان پکی بدنام نمی ورکشه غا کلی چی جمعان کی امام نمی ورکشه غا کلی چی جمعان کی امام نمی رنگ هغا ولش محمدی چی رهبر نمی ران هغا وطن شچی خبر بخیر و شر نمی رنگ هغا ولش محمدی چی رهبر نمی ران هغا وطن شچی خبر بخیر و شر نمی ران هغا وطن شچی خبر بخیر و شر نمی خدای گو هغا سر خوب و سر رو کی تو سر نمی کم سر کی چی مینا ده حضرت نبی سرور نمی کم سر کی چی مینا ده حضرت نبی سرور نمی قدر منو اوریدونکو بیا هم زمنګ سلامونه اونی کی هلی ومنه پدی هله چ تاسو تر دې د مزمن ملتیا کړی وی هم دغه شال امام غزالی رحمه الله یو حدیث نقل کړی دی چې دوه بندگان به خپل مینس کې جګړه کوي د حشر فورز به هغه به د گریوان نه نیولی د الله رب العزت عدالت طرف ته به راکاږي او د خپل حقوق و مطالبه به کوي چې زما حقوق راکړه هغه به الله ته عرض وکړي او درخواست به وکړي چې ای زما پروردګاره نن ستا د انصاف نن ستا د انصاف ولا عدالت دی ما سره هم انصاف کول پکار دی په دې باندې زما دومره حقوق دی هغه ته ما ته واخله او ما ته یې راکړه دویم غریب به په خپل عذر باندې جاړي او خپل عذر به بیانوي او دینه به بخښنه غواړي په دې بس او تکرار کې به هغه څوک چې د بل نه حقوق واړي سترګې آسمان طرف ته اوچتی شي بره به سترګې اوچتی شي نو هغه ته به د سرو او سپینو زرو او د ملغررو محلات په نظر راشي چې د سرو زرو او د سپینو زرو او د ملغررو کورونه دي هغه به دومره ښایسته وي چې هغې ته په کتلو کې به هغه د خپل حقوق او د خپل مطالبه د دې بل ملګري نه هیره شي د الله رب العزت نه به په حیرانتیا سره پوښتنه وکړي چې ای زما پروردګاره دا دومره ښایسته کورونه د کوم پیغمبر دي الله به ورته وفرمایي دا کورونه هغه چا ته میلاویږي څوک چې د دې قیمت ادا کړي هغه به ووایي چې ای زما پروردګاره د دې کورونو قیمت ورکول خو د چا په وس کې نشته دومره ښایسته کورونه او دومره ښایسته محلونو قیمت به څوک ادا کړی شي الله تعالی به ارشاد و فرمای ای زما بنده تا سره د دې قیمت موجود دی که ته هغه قیمت ورکړې نو تا ته به دا کورونه میلاو شي هغه بنده به عرض وکړي ای زما پروردګاره د دې محلونو قیمت څه دی الله به ورته وفرمایي د دې کورونو قیمت دا دی چې د خپل مسلمان ورور حق معاف کړه څوک چې د خپل مسلمان ورور حق معاف کړي هغه ته بخښنه وکړي زه به هغه ته دا محلونه ورکړم هغه ته به دا کورونه ورکړم هغه بنده به د خوشحالۍ نه په چیغو شي او وبه وي چې ما خپل مسلمان ورور معاف کړی دی نو دواړه به الله رب العزت جنت ته داخل کړي دا د الله رب العزت د فضل معامله ده چې حقوق العباد به هم معاف کیږي ګڼې په حقوق العباد کې الله تعالی د عدل معامله کوي نو د معافي هلته هیڅ صورت نشته خو الله به د ابل په زړه کې رحم واچوي چې د خپل مسلمان ورور ته بخښنه ورکړي همدغه شان په یو بل حدیث کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د قیامت په ورځ به ټول مخلوق د ټولو مخلوقو په وړاندې یو انسان په داسې حالت کې راوستلی شي چې هغه سره به یو سل نه نوي عملنامې د ګناه وي او دونه عملنامې به وي تر څو چې د دې نظر لګېږي دونه به اوږدې وي یو کم سل عملنامې دي او هغو کې ټول د دې ګناهونه لیکل شوي دي نو هغه ته به وفرمایل شي چې په دې عملنامو کې چې کوم ګناهونه لیکل شوي آیا ته په هغې کې د څه نه انکار کوې آیا زما فرښتو په تا باندې څه ظلم نه دی کړی آیا تا ګناه نه ده کړې یا فرښتو هغسې لیکلي دي هغه بنده به عرض وکړي چې ای زما پروردګاره زما په دې ګناهونو کې د یوې نه هم انکار نشته او ستا فرښتو په ما باندې ظلم هم نه دی کړی دا ټول رښتیا دي الله به ورته وفرمایي چې ای زما بنده آیا تا سره د دې بدو عملونو څه عذر شته هغه به عرض وکړي چې ای زما پروردګاره ما سره هیڅ کوم عذر هم نشته
الله به بیا ورته وفرمی چې ستا یوه نیکي موږ سره هم شته دی. هغه بنده به عرض وکړي کومه نیکي ده، نو د کاغذ په پرزه باندې به د هغه نیکي راشي چې په هغه به لیکل شوي چې اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. هغه بنده به ووایي، هغه بنده ته به ویلي چې دا ستا نیکي ده، لاړ شه د خپلو اعمالو وزن وکړه وی تله. هغه بنده به عرض وکړي چې ای زما پروردګاره، تلل او نه تلل برابر دي، د دې یو کم سلو اوږدو اعمال نامو په مقابله کې دا زما یوه پرزه به څه وکړي؟ الله رب العزت به ورته وفرمه، یقین وکړه چې نن به په تا باندې ظلم نه کیږي، نو د عمل ترازو په یو طرف کې به د دې هغه یو کم سل عمل نامې د ګناه کیښودلی شي، او بل طرف ته به هغه کلمه کیښودلی شي چې هغه کاغذ کیښودلی شي چې په هغه باندې دا د شهادت کلمه لیکل شوې، نو دا کلمه به د هغو ټولو ګناهونو په مقابل کې درنه شي. نو قدرمنو اوریدونکو، دا د الله د فضل معامله ده. الله رب العزت دې موږ او تاسو ټول په خپل فضل او کرم سره وبخي، او موږ سره د خپل د فضل معامله وکړي. د حضرت عبدالله بن عمر نه روایت دی چې الله تعالی به مؤمن ځان ته نږدې کړي او په هغه به پرده واچوي، د ټول مخلوق نه به پټ کړي، ورته به ووایي چې آیا تا فلانۍ ګناه نه ده کړې، آیا تا فلانۍ ګناه نه ده کړې، هغه به عرض وکړي چې ای زما پروردګاره، ما ټولې کړي، تر دې چې الله به په هغه باندې د خپل د ټولو ګناهونو اقرار وکړي. هغه به په خپل زړه کې یقیني شي چې زه برباد شوم، تباه شوم. حق تعالی به ارشاد و فرمایي، ما په دنیا کې په تا پرده اچولې وه او دا ګناهونه مې ښکاره نه کړل، او نن هم زه ستا دا ګناهونه بخم. نو د دې نه پس به هغه ته د نیکیو والا اعمال نامه ورکړی شي، او الله به جنت ته ولیږي. دا د الله د فضل معامله ده چې بدکاره ښځه هم تږي سپي ته اوبه ورکوي، الله هغه بخي، جنت ته لیږي. نو قدر منو اوریدونکو، دا ټولې د الله د فضل او کرم معاملې دي، او دا به بعضې خلکو سره کیږي. د دې په اوریدو سره د څوک دا جرأت ونه کړي چې زه خلاص شوم، نیک عمل به نه کوم. دا اتفاقي سیزونه دي، اصل خو قانون دی او د عدل معامله ده، او هغه دا ده چې په سزا میلاویدو سره به معافي میلاویږي. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره ومن یعمل مثقال ذره شرا یره. دا حساب هم در سره کیږي، ها هغه چا سره چې الله د فضل معامله کوي هغه بیله خبر ده، او فضل معامله هم الله هغه سره کوي چې د هغه عقیده پاکوي، په هغه کې ایمان پروت وي، د چا په زړه کې چې شرک پروت وي، خرافات پراته وي، هغه سره الله رب العزت د فضل معامله هم نه کوي. نو الله رب العزت دې موږ او تاسو ته توفیق راکړي چې خپلې عقیدې پاکې کړو، د خپلې عقیدې د شرکیاتو د خرافاتو نه صفا کړو، تر څو چې الله رب العزت په آخرت کې موږ سره د خپل فضل معامله وکړي، او په دې باندې به دوکه کیږو نه، او دا جرأت به نه کوو چې خلاص شوم. دا اتفاقي سیزونه دي، دا الله د خپل فضل معامله بعضې کسانو سره کوي، هر چا سره نه کوي. لکه یو سړی سره امسا د بهر ووته، امسا سره لوټه ووهله، هلته منګی را ووته، او په منګي کې سره زرار پراته دي، هغه واخیستل. نو دا داسې نه کیږي چې هر څوک امسا واخلي او بره لوټې وهي چې ماته به هم د سرو زرو منګی را وځي. دا اتفاقي مسائل دي. نو تیاری کول د عدل معاملې دپاره دا ضروري ده، او د خپل د طرفه نیک اعمال کوئ، تر څو چې الله رب العزت موږ سره د فضل معامله وکړي، او که د فضل معامله نه وکړي او د عدل معامله شروع شي، هلته هم الله څخه مسؤول نه اوسیږو. قدرمنو اوریدونکو، دا وز موږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه، تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه، پاک الله مو مل شي. مینات الله د پاک نبی په اطاعت کې ده، خدای بوچې ښېګڼه د الله په عبادت کې ده، اصل کې خبره خو د زړه په محبت کې ده، نه په منډو ترړو د سرو سپینو په دولت کې ده، نه په منډو ترړو د سرو سپینو په دولت کې ده، لوړ د نن زړه کې د هر چا چې پیغمبر نوي، خدای چې داسې زړه کې دا ایمان به کوي اثر نوي، خدای چې داسې زړه کې دا ایمان به کوي اثر نوي، لوړ د نن زړه کې د هر چا چې
پیغمبر نوی خدای چې داسې زړه کې دا ایمان ټکی اثر نوی خدای چې داسې زړه کې دا ایمان ټکی اثر نوی خدای ګور هغه سر خو په سرو کې څه سر نوی کوم سر کې چې مینا د حضرت نبی سرور نوی کوم سر کې چې مینا د حضرت نبی سرور نوی مینا محمد محمد رسول الله سرا مینا د خود پلا د رحمان رحیم الله سرا زرتا شیدن نا بس پا فضل د مولا سرا بیل دی بحید کلا پیدا نشید چا سرا بیل دی بحید کلا پیدا نشید چا سرا نشینا امید کا دی زرگ دی لکھ کر نبی هم ربام کواچی دی شیطان ما دی رهبر نبی نشینا امید کا دی زرگ دی لکھ کر نبی هم ربام کواچی دی شیطان ما دی رهبر نبی هم ربام کواچی دی شیطان ما دی رهبر نبی خدای دو هاگا سر خوف سر روکی تی سر نبی کم سر کی چی مینا دا حضرت نبی سرور نبی کم سر کی چی مینا دا حضرت نبی سرور نبی جعلم بی خیلت احمد مبی روزی پسی جعلم جراد فاستر گی کڑرن دی پسی غقبش محشر کی راشا دیر چی زلی دی پسی غقبش محشر کی راشا دیر چی زلی دی پسی موڑی پا دیدن شچی دی اوخ کی توی دی پسی موڑی پا دیدن شچی دی اوخ کی توی دی پسی حال تکی نصیب سہا غاچا آبی کم سر نوی رڑکی چی مینا دا نبی خیر البشر نوی حال تکی نصیب سہا غاچا آبی کم سر نوی رڑکی چی مینا دا نبی خیر البشر نوی زرکی چی مینا دا نبی خیر البشر نوی زرکی چی مینا دا نبی خیر البشر نوی خدای دو هوا سر خوب سر روکی چی سر نوی کم سر کی چی مینا دا حضرت نبی سرور نوی کم سر کی چی مینا دا حضرت نبی سرور نوی خدای دو هوا سر خوب سر روکی چی سر نوی کم سر کی چی مینا دا حضرت نبی سرور نبی کم سر کی چی مینا دا حضرت نبی سرور نبی کم سر کی چی مینا دا حضرت نبی